السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریز زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی جی. نن به موږ په پیج لی اوټ کې موږ سره لاست نمبر کمانډ دی، یعنی موږ سره الاینمنٹ دی، برینګ فارورډ دی، سینډ بیکورډ دی. په دې باندې موږ خبره کوو، یعنی موږ یو ابجیکټ راواغوسو د هغې ډېر ابجیکټ هم راواغوسو د هغې سیټینګ به موږ په مایکروسافټ ایکسل کې څه طریقې سره کوو. صحیح دی جي. زه رالم ګورم مایکروسافټ ایکسل کولاو کو هغه سیم ډیټا موږ سره راسره ده کوم چې تېره ویډیو کې وه. زه راځم دلته انزرټ ټیب ته، مطلب یو ابجیکټ ما راواغست، یعنی یو دا ابجیکټ ما داسې راواغست. ایز اگزامپل به زه دا راوالم، یو مې داسې دا ابجیکټ راواغست. اوس ګوره ها دې ته ما سپوز کې ګوره دا کلر ورکړو، دا لاندې چې کوم دی هغې ته ما رالم، یعنی ما دا کلر ورکړو. صحیح دی جي. زه که دلته په دې کلیک وکړم نو ما سره د شیپ فارمیټ په نوم باندې دې پراپرټي راشي. زه به دا داسې لنډ لږ ایکسپلین کړم. ګوره که دې له زه کلر چینج کوم، زه به دلته راشم د دې ځای نه زه د دې کلر چینج کوم. مور کلر باندې کلیک وکړې دې ځای نه ته د دې کلر ملر چینج کولی شي. صحیح ده. که دلته راشي دې کې پکچر راولي، په پکچر کلیک وکړې دې ځای نه پکې ته څه پکچر هم راوستلی شي. په ورک اپلاین به کلیک وکړې پکچر به پکې اټومیټیکلي راشي. بیا موږ سره آوټلاین، نو که آوټلاین ته ننکې نن آوټلاین د دې ځای نه آوټلاین د دې ختم شو. که ته بله آوټلاین ورکوې نو د دې ځای نه څه آوټلاین ولم مطلب ما وله ریډ آوټلاین ورکړو. زه آوټلاین له سایز زیاتوم، دلته به راشي بیرته آوټلاین له ما سایز هم. اوس د شیپ افیکټ د دې څه افیکټ دي، یعنې داسې ګورئ مختلف قسم افیکټ دي. نو چې کوم افیکټ تاسو خوښ وي، یعنې ما سپوز کې په دې کلیک وکړم داسې ګوره ما افیکټ 3D افیکټ راغلی. صحیح. دلته راشه ګوره مختلف قسم افیکټ دي چې کوم پکار یې د دې ځای نه ورکولی شي. دا اصل کې موږ سره مایکروسافټ ورډ کې یوز کېږي، دلته داسې یوزز نشته دی. خو بیا هم هغې نه بعد موږ سره ټکس دی، نو اصل کې دا بیا موږ په ټکس کې ایکسپلین کوو. اوس راځو برینګ فارورډ او بیکورډ سلیکشن پین او الاینمنټ ته راځو. په دې مې کلیک کړی، دلته برینګ فارورډ، دا برینګ فارورډ او برینګ سینډ بیکورډ دا موږ سره دلته هم راځي. خو که زه راشم د پیج لی اوټ ته راشم نو دا موږ سره دې ځای کې دا کمانډونه راځي. نو دواړو کې موږ سره سیم دي چې دلته زه ایکسپلین کوم اټ مین چې سیم طریقه. پهله موږ سره برینګ فارورډ. برینګ فارورډ څه مطلب دی؟ یعنې ګوره دا لاندې ابجیکټ دی، زه چېرې دا داسې و چې د دې نه رادپاسې شي. زه بلته راشم په دې برینګ فارورډ باندې به کلیک وکړم، دا مکمل رادفارورډ شي. ګوره د دې نه ما یو ډوپلیکیټ هم واخیست. صحیح دی. یو ډوپلیکیټ او دې ته مې سپوز کې دلته رالم چې کوم کلر دی هغه مې ته څه کړو. اوس ګوره ما په دې لاندې ابجیکټ کلیک وکړو. که دلته راشم برینګ فارورډ، دا به یو سټپ فارورډ راځي، یو سټپ فارورډ راځي. زه مې چېرې مکمل د دې دواړو نه رادپاسه شي، زه په برینګ ټو فرنټ کلیک وکړم اټومیټیکلي د ټولو نه به رادپاسه شي، که دا هر څومره ابجیکټ وي. ها نیکسټ ټایم موږ سره د دې خلاف وایس ورسا کې سینډ بیکورډ، یعنې ګوره ما په دې کلیک وکړو، زه چېرې یو سټپ د دې ابجیکټ نه د دې بل ایرو نه دی بیک شي، زه بلته راشم په دې سینډ بیکورډ به کلیک وکړم، یو سټپ بیک شو. زه مې چېرې د دې دواړو نه دی په یو کلیک سره بیک شي، زه بلته راشم په دې سینډ ټو بیک به کلیک وکړم اټومیټیکلي ما څه شي د ټولو نه به بیک لاړ شي. بیا موږ سره سلیکشن پین، ځکه په دې کلیک وکړم ما سره دلته یو پینل کولاو شي. نو د دې ځای نه ګوره زه م که یاره شو آل دا ما سره شو کېږي، زه م دا هایډ کا، یعنې سپوز که زه پرنټ الم کنټرول پی سره زه پرنټ الم دا پکې م راشي. نو زه مې چېرې دا په پرنټ کې ما سره رانه شي، دا به زه څه کوم سلیکشن پین به زه کولاو کړم نه دې ځای نه. صحیح شولو. سلیکشن پین به زه کولاو کړم دا به دې ځای نه هایډ آل بیا ما سره نه شو. زه مې یاره زه یو هایډ کوم، یعنې دا بره بلیک ون زه هایډ کوم. زه بلته راشم په دې به کلیک کوم، دا به دې ځای نه ګوره دا په دې چې کوم آیکن دی په دې به کلیک کړو، دا به دې ځای نه هایډ شي. صحیح ده. دې ځای نه ګوره دا ان هایډ او هایډ. صحیح شو. دا دې ځای نه تاسو څه کولی شئ، ټول هم ان هایډ کولی شئ داسې، او ټول بېرته چې کوم دی هغه شو کولی یم. ګوره ما په دې کلیک کړی دی، بیا رالم جي پیج لاوټ ټیب کې دی موږ سره الاینمنټ. اوس الاینمنټ څه کار کوي؟ د دې لپاره به زه یو بل اګزامپل راوالم او د دې نه ما کنټرول ډي سره څه ډوپلیکیټ واخیست. دا موږ چې کومه بټن لینک چې کوم کریټ کړی په هغې کې موږ دا الاینمنټ تقریبا دا سلیکشن ایکسپلین کړی دی. صحیح دی جي. زه که دلته راشم نو تاسو د خوا لږ وګورئ د دې چې کوم دا سیټنګ دی، زه م چېرې دا زه مکمل سټریټ لاین که زه دې طرف ته راولم یا دې طرف ته زه داسې سیکوینس ورکړم، الاین یې کړم، ترتیب کې کړم، نو زه به څه کوم، زه به داسې لیکم شپ سره، دا شپ سره به د ټولو سلیکشن وکړم. الاینمنټ ته به راشم، زه م که یاره لیفټ سایډ ته دې سایډ ته دا برابر شي، نو اټومیټیکلي به د دې به لیفټ الاینمنټ وشي. صحیح ده که نه. زه مې یاره رایټ سایډ ته چې دې کې کوم رایټ سایډ ته ډېر موو راغلی، موو مخکې تللی، نو هغه به څه شي، هغه رایټ سایډ ته به هغه څه شي، ټول به هغې پسې ورشي، الاین به شي. صحیح ده. زه مې یاره د دې یو ایوریج والا په سنټر کې چې کوم راځي نو هغې سره الاین کړم. دا ګوره سنټر سره الاین، دا د دې ځای نه تاسو کولی شئ. ټاپ الاینمنټ چې په دې کلیک وکړو ټول به اټومیټیکلي ټاپ ته راشي. دا اصل کې ګوره دا هارزنټل فارم دی، ورټیکل فارم کې دا موږ سره داسې یوز کېږي دا ټاپ الاینمنټ. او بیا دلته راشه ګوره الاینمنټ میډل، نو ګوره دا په میډل کې ټول الاینمنټ، که دلته راشي الاینمنټ باټم، ټول به باټم ته موږ سره راشي. اوس ګوره کوم چې دا دوه کمانډ پکې موږ سره ډېر هم د ډسټریبیوټ هارزنټل او ډسټریبیوټ ورټیکلي. اوس ګوره دې باندې ځان پوهه کوئ. ها که زه دلته راشم، یعنې داسې ګوره ما بار کلیک وکړو،
دې کې ګوره که تاسو وګورئ نو دا ډسټنس دې ځای کې د دې دوه اوبجکټو کې په منځ کې څه ده لږه ډېره ده، دلته ډېره ده، دلته لږه کمه ده، دلته بیخي کمه ده، دلته بیخي کمه ده. زما یاره دا د ډسټریبیوټ دا چې کوم ډسټنس ده په دې دا ډسټنس تقسیم شي. نو زه به ګوره د دې سلیکشن وکړم، هلته به راشم الاینمنټ، هلته به راشم په ډسټریبیوټ ورټیکلي به کلیک وکړم. نو اټومیټیکلی د دې په منځ کې چې کوم دی هغه ډسټنس چې کومه وه هغه څه شوله ډسټریبیوټ شوله پرې تقسیم شوله. که نه زه ګوره کنټرول زیډ شوم دا اصل کې موږ په دې حالت کې زه به پهله څه کوم لیفټ سایډ ته به الاین کوم، اوس به راشم ډسټریبیوټ ورټیکلي باندې به کلیک کوم، اټومیټیکلی د دې ډسټنس به څه شي ډسټریبیوټ بشي. زه به د یو له داسې سپیس لږ زیات کوم چې ټولو کې داسې ایکولي ګوره ها اوس به یې سلیکټ کړم. اوس ګوره دلته دا سپیس زیاته د دې کې کمه ده، که دلته راشم او په دې کلیک وکړم اوس ګوره ټولو کې څه کړل ایکولي په سپیس ډیوایډ کړل. همدا ابجیکټ زه داسې راځم ګروپ مې کو، د دې ځای نه مې څه کو ګروپ مې کو، داسې مې لږ روټیټ مې کو لیفټ داسې یعنې داسې ما کو اوس غوښ او دې ځای نه بېرته ان ګروپ کو صحیح ده او بار مې لږ کلیک وکړو. داسې راغلم ګوره لږ مې دا داسې کو او لږ مې دا ډسټنس کې لږ ایرریګولر دې کې مې ډېره کړه او دې دوه کې مې داسې کمه کړه او ګوره بېرته مې ټول شیپ سره سلیکټ کړ. اوس ګوره ها هغه ورټیکل فارم اوس هاریزنټل فارم د زم چېرې دې کې زه دا ډسټنس په دې زه دا ډسټریبیوټ بیا به زه الاینمنټ ګوره پهله خو ما دا ټاپ الاینمنټ کړو څه ټاپ الاینمنټ. اوس به راشم په ډسټریبیوټ ورټیکلي به کلیک نه کوم، په ډسټریبیوټ هاریزنټلي به کلیک نو اټومیټیکلی په دې کې به ډسټنس څه شی به ډسټریبیوټ شي. اصل کې چې دا کوم الاینمنټ ده موږ په ډیزاینینګ کې ډېر یوز کېږي، ایکسل کې داسې د دې یوزز نشته خو بیا ما غوښتل چې تاسو په دې زه پوه کړم صحیح دی. چې هغې نه بعد موږ ګروپ او دا روټیټ لیفټ مطلب کو ته ګوره ته داسې وې دلته راشه داسې د دې ځای نه ګوره دا مطلب فلپینګ دی روټیشن دی صحیح ده، دا د دې ځای نه تاسو کولی شئ. بیا دلته ګوره موږ یو کمانډ راځي د کراپ په نوم باندې نو ګوره هغه دلته رانه لکه زه دلته راشم ګوره زه یو ایمیج راوالم صحیح ده، دا ایمیج ما سره رالی زه یم چېرې دا زه کراپ کوم په دې کراپ به تاسو کلیک وکړئ دا دې ځای نه تاسو کولی شئ کراپ کولی شئ. دا ما داسې کراپ کو صحیح دی چې دا ګوره دا ما داسې کراپ اصل کې دا چې کوم پروګرام دی موږ سره نو دا نه د کراپینګ دپاره دی او نه د دې ایمیج، دا اصل کې کلکولیشن بیس پروګرام دی. ګوره دا څه شو دا موږ سره داسې کراپ کو صحیح دی. په دې ځای نه ما دا څه کړو دا مې داسې کراپ کو تاسو ګوره دا لږ شانتې کراپ مې وکړو په دې کراپ مې کلیک وکړو چې اټومیټیکلی ابجیکټ چې کوم مطلب چې کوم ایمیج ما سره څه شو ما سره داسې کراپ شو مطلب اوس وګوره مخکې پکې هغه فضول ایریا هغې سره څه شوله هغه ختمه شوه تاسو پکې دا ایګزیکټ دا ځای کراپ کولی شئ صحیح ده. نو په دې کراپینګ او د دې ځای نه دا سایز زیاتېږي موږ سره وګوره دا وګوره او دا ویډت او دا هایټ موږ سره. نو زه امید لرم چې کوم موږ سره پکچر فارمیټ او الاینمنټ و هغې باندې به تاسو کمپلیټلی پوه شوي یاستئ. مزید ویډیوز لپاره زموږ چینل فالو کړئ. Thank you so much. Wassalam.